السلام علیکم ورحمت الله. نن په یوې ډېرې بلې مهمه موضوع خبره کوو. د کمترۍ ژغورلو لپاره تاسو پوهیږئ چې زموږ پر چار چاپیر کې ډېر داسې ځوانان دي چې د کمترۍ احساس یې نه پرېږدي چې د یو ډېر عالي او مهم کار ترسره کړي او یو بریالي کس په توګه باندې دی راڅرګند شي. د دې لپاره چې تاسو له خپل کمترۍ نه ژغورل شوي یاستئ، زه یو څو مشورې درته لرم. مشوره دا ده چې لومړی ستاسو د کمترۍ احساس د څه له امله دی دا درک کړئ. که هغه عوامل مو درک کړل او ورته متوجه واوسېدئ نو پلیز همغه له منځه وړلو لپاره کار وکړئ. هغه لاملونه که مو له منځه ویوړل تاسو به یو ډېر فوق العاده کس په توګه په خپل ځان باندې مو باور ډېر سي. دویم، د کمترۍ احساس معمولا هغه وخت رامنځته کیږي چې موږ له ځینو شتو بې برخو وو. کله مو چې پر ځان باور ډیر سو او خپله شته واقعیتونو باندې متمرکز شوئ نو تاسو سره بیا د کمترۍ احساس هیڅ کله هم نه پیدا کیږي. دریمه خبره دا ده چې کله هم تاسو سره داسې فکر و چې تاسو ځان کم احساساوه، سم له واره نعوذ بالله ووایئ، پر شیطان لعنت ووایئ، ځکه تاسو یو بریالي کس خلق سوي یاستئ. داسې یو څوک نه یاست چې تاسو به ناکام یاستئ، ښه کار نسئ کولی. پر شیطان لعنت ووایئ او نعوذ بالله ووایئ او راپورته سئ، دغه کار کولو لپاره تصمیم ونیسئ. فکر وکړئ چې څنګه یې ښه ترسره کړئ تر څو خو د خلکو خوښ واوسي او تاسو هغه کار په ښه ډول ترسره کړئ. بله مهمه خبره دا ده چې تاسو د کمترۍ احساس له امله پر چارچاپیر فکر وکړئ. هغه آیډیال شخصیتونه مو پام ته راوړئ چې تاسو خوښیږي، غواړئ چې د همغو غوندې واوسیږئ. نو د دغو مواردو ته په پام باندې تاسو کولی سئ چې د کمترۍ احساسو ته مات کړئ او یو بریالي او فوق العاده کس په توګه راڅرګند شئ.